دا ورو سوال کړی دی چې زمونږ یو ملګری دی ځوان سړی دی او ښه مونځ اودس به یې کوو په جومات کې تر دې چې سهار منظره به هم په مخه راتو قرآن تلاوت به یې کوو خو په څه خبر باندې د مور پلاسه وران شو هغوی غوسې شو هغوی هغه پلار چې دی نو یا دواړو په ده باندې لعنت وي او خیرې ورته وکړي چې الله دې د خپل رحمت نه لري که لعنت متو هم دکه دی څه ورک شه د الله لعنت دي په تا باندې لکه دا بس داسې وایي لعنت مطلب دارے پا ربائی کیا تردو لعبادو عن رحمت اللہ دا اللہ دا رحمت نیو سڑے لری کول اتی چی کرے چاہتے ہوئے چی بتابانی دا اللہ لعنت یہ مانا دا اجتری دا اللہ دا رحمت نا لری شی دے مانا دا دی مور پلار دی زوان الگ تداوی لی تی اوی دا گین بعد دا الگ دا دینداری دا دی لاری نا اخواشے تردی چی موز او دسی بلکل پریخو دی دی دا اللہ ذکرین پریخو دی دا و من پیاری گو دا سنے چی کافر شی لیکن چی خبری مدیسی شورو کلی دی جی بھائی که دین مزاق و دا خبری کئی نو اس منگ سو کو دا خیری چو تا مور پلار کلی دا لعنتی چی پو تویل دی دیسر سو کو دا لک دیسر سو کو الجواب اول خدا خبری ها دا ساتی دا طول مومنان ہوئی پارا و بے خصوصا دا دی زوان لک دا پارا چی دا توبی دروازه دا همیشه کولاو دا د توبې دروازه همیشه کولاو ده چې څو پورې نور د مغرب نه نه یې راختلی د هغه وخته پورې توبې دروازه کولاو ده او په صحیح مسلم کې دا حدیث دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي من تاب قبل ان تطلع الشمس من مغربها تاب الله علیه څوک چې توبه وباسي مخکې د دې نه چې نور د مغرب نه راوخیږي نو الله د هغه توبه قبلوي او دغه شان د یو سړي د مرګ پورې دا سا چې دی مرۍ ته ورسي د دغه وخته پورې د انسان توبه قبلوي حدیث کی رضی امام ترمیزی روڑے ان اللہ یقبل توبت ان اللہ یقبل توبت العبد ما لم یغر غیر سو پوری چی دا روح دے مریت نہیں رسی دلی نو اللہ دا بند توبہ قبلے اللہ پا قرآن کی قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت اللہ اللہ خپل واغ بندگانو توی چی رزان سر زیادہ کردے دے گناہونو دلہ سر لوی زماد رحمتنا من امید کی گئی او پسی مسلم کی دا حدیث تے دا اللہ دے پراخ رحمت تا گورا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ عز و جل یبسط یده باللیل لیتوب مسیء النہار و یبسط یده بالنہار لیتوب مسیء اللیل اللہ دا شپی خپل لاس غوڑی کولاوی دا سر پارا چی چاچی دو رزی گناون کردی جاگا توبه و باسی او دو رزی اللہ خپل لاس کولاو کی پراخی کی او وی غوڑی دسر پارا چی چا دو شپی گناون کردی جاگا داگا توبه قبولی کی دو کم وقت پوری حتی تطلع الشمس من مغربی ها ترسو چی نور دو مغرب ننی را خطر دو آگا وقت پوری دو اللہ طریقه دو نو دو توبه دروازه کولاو دو بیرور لپکار دی چی توبه و باسی او دی ملگرو لپکار دی چی اگر تا توبه ترغیب ورکی او داو توی چی اللہ در رحمت نبا ننا امید کیگی انہو لای اسو من روح اللہ للقوم الكافرون اللہ وی وی دا اللہ در رحمت نتما نکتی کئی مگر کافران خلق ومن یقنط من رحمت ربه الا الضالون اللہ بلزی کوی وی دا خپل رب در رحمت نچی نا امید کیگی نو دا گمراہان خلق دی بلکہ دا اللہ دا رحمتنا نا امیدی دا گورے پلوی گناونو کیو گناہ دا گورے کبیرو گناہ دا دا اللہ دا رحمتنا نا امیدی دا کبیرو گناہ دا چی دیر مسلمانوں تو گورے دی پتہ مشتی او حدیث کی رازی امام احمد روڑے دا فضال ابن عبید پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی او دا حدیث با اکثر ملگری اول پی روڑی ثلاثتن لا تسأل عنہ یعنی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی چی دا دریو کسان مبارکی خود تا پوس مکہ ہوئی چی دیو بس سہر یقین پورس دا سی بدترین حال بید دوی پاوکی یو آگا سڑے دے چی یو سڑے دے او دا اللہ دا صفت دا تکبر دا کوشش کئی چی دا دا اللہ نرکا گی و بزانی روا چی یعنی متکبر سڑے دویم ورجل شک فی امر اللہ یہ سڑے چیل اللہ پا بارکی شک شروع کو لیا دو بیل داکہ دین پا بارکی
والقنوط من رحمة الله دريم كساغة دي چاگن نومید شئو دا اللہ دا رحمتنا دا اللہ دا رحمتنا نومید کیدل دا لوی گناد او حدیث کی رازی عبداللہ بن مسعود وی امام طبرانی دا اثر و روایت راوڑے دی اکبر الكبائر یعنی غٹ گناونا خوشتی پودی غٹو کی غٹ گناونا عبداللہ بن مسعود وی الاشراک باللہ دا اللہ سر شریک جوڑا وال والامن من مکر اللہ او دا اللہ دا عذاب نا پا امن کی کی دا نئے رئی دا بس یہ پا منگ عذاب نا رازی او والقنوط من رحمت اللہ او دا اللہ دا رحمتنا نا امید کی دل دا پا لوی گناونو کی لوی گنا دا نو دا اللہ دا رحمتنا نا امیدی نا دا پکار دا غرور تا وقت پا وقت نسیت پکار دی او غیت دا ویل پکار دی جی توبہ اللہ ستا قبلی اللہ با بطابان رحمو کی دا ہر صبرت اللہ معاف کی او دغشان دا غد پر دعاگانی وقت دا یو آغا طریقہ دا چی دیر مسلمانان تی غافل دی لکا اس تیو کسوی نی او بیدی نی نو داریک زلک کراشی چی دتا یا دا خیر خواهی واس پا کم طریقہ کی نا زو خیم جدا طریقہ اکسر اخل کو دنے نوالو تا زمان پر سوال نی پو آو دا پی جواب دی تا زمان سوال نی پوشی زیما عام و خلق و ذہن کسی چی بیدی نسڑے وی نو خیر خواہی کئی نو سبو تا کئی نصیحت صرف دا طریقہ نرے چی نصیحت تے بلکہ دا نصیحت سرا دا غد پر دعا گانے گوھتا ہے ذکر چی ہدایت تا اللہ پر اس کی ضرورن دا اللہ پر اس کی نو آگا اللہ تا ہوئے ویا اللہ دلے ہدایت ورک یا اللہ ضرورن اس تا پا گوتو کی دی لدد زرد دے حق تروانوا دا قسم تو آگانی با دا بیدین انسان دا پارا گواری نیو خود دا نصیحت شو دا گا ملگرو تا کم ملگری چی دا دا پا خواو شاکی دی چی دا تری دعوت تور کی پا نرمی سر پا خیست طریقی سر چی دا واپس روووڑی دینی غیلاری تا او دعوت ہم پا خیست طریقی سر لکه دا بازو خلکو دا دعوت با دی خواه گڑ وڈ کی دعوت پا خیست طریقی سر دا علماء تقرنو تولی گی دا نیکانو خلقو سر کینے دا قرآن آیتونو تواورے دا علم مجالی سلے بوزی اللہ بولی ہدایت ورکی دویم کار با دو کی چی دویم کار با دوی دو کی چی دا مور پلار با پوکی زکر چی شریعت دا دینا منع کرده چی مؤمن لعان نی یعنی مؤمن لعنتون نوی دا ناروائی دی چی تپ یو خاص مؤمن بانی لعنت ہوئے یعنی نو موالی چی دا پلانے دا اللہ لعنت تی پا دا باندی دا ناروائی دی معین انسان پا دا بانی لعنت تنی شوئے نو بیا پا بچو باندی سنگ لعنت ہوئے او حدیث کی رازی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی وی لعن المؤمن کقتلی ہے مؤمن باندی لعنت ہوئے دا گا وجل دی او بے سڑے رہو لگی بچی بہنی لعنت ہوئی تو عام سڑی بہنی تا لعنت نہیں شوئے لمومن کہ سمرم گنان گائر معین سڑے چھ خاص دقا سڑے اللہ لعنت تی پیدا تنی شوئے او در مومن شان نہیں نو بے بچی بہنی سنگ سڑے لعنت ہوئی نو دیمور پلار تولو ویل تا پکاری جی ظالمانو دقا لعنتو نموی لعنت مطلب چلا اللہ در رحمت نلریش و چلا اللہ در رحمت نلریش و خود دین نلریش و از دا آگا زوی دا حال لچا آگا دین دارا و نن آگا پا اسلام پوری خان دے ولی یادو بلنا دوی میرا ول پکار دی دوی تم خبر کول پکار دی چیستا سودا کار و استا سودا طریقہ دا غلط رو اللہ تا رجوع کی دا مگناہ کردی دا مؤمن تسنگ مؤمن بانی سنگ لعنت و بیچ استا بچے پاگا سنگ لعنت